هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ولقد آتينا موسى الكتاب، أو يقينا وركلوا من موسى عليه السلام كتاب، فلا تكون في مرية من لقائه، نمكي كتاب شكد ملاقات داغنا. سمعت به موسى عليه السلام اي پیغمبر الله اي پیغمبر موسى عليه السلام ته ما تورات ورکړو کله چې زما ملاقات لرغله کوئی تور ته موزر خبریم کړی نو ته ګوره چې د ودی خبره کې شک ونه کې ګوره ملو شوه هو هغه د الله سره خبرې کړی دي په دې کې شک نشته. یا دا مطلب شو دې مطلب دی یعنی ته شک مکو په دې کې چې موسى عليه السلام ته به دا کتاب ملو شوه او کنی نو په دې ملاقات کې شک مکو دا کتاب هغه ته ملو شوه. وجعلنا هودا لبني اسرائيل، او غرزوله ومنغا غيدا الدبارات بني اسرائيل، وجعلنا منهم ائمة، او غرزوله ومنغا داغوين اماما ددين. بس ديش قوم من اعتراضك ويتا سوجي دي امامانو ديش تقليد نيشته ودانيش ودانيش دوغرا بني اسرائيل كي امامانو په بني اسرائیل کې څو امامان زمنګ دي کې امامان رالو نو سجل شو ته تا اسمان دي په سر راغسته دا د اسمان او زمکه یو کې نو جواب دا دی دی اولنی مسله وجعلنا ګرځول د امامان چا الله ګرځول وجعلنا من ګرځول الله وي نو زمنګ په دې امت کې چې کم دي چې دا سلور خاص کول او دا نور پرې خو دا چا خولې دي مونږ ته دي شي دا خو نه الله ټاکلې دي شي او نه نه پیغمبر ټاکلې دي نه صحابه کرام مونږ ته دي شي ویلي ها الله او الله پیغمبر خو مونږ ته عامه خبره کړې ده چې د دین چې څومره مشران دي څومره علما دي دا غوی قدر او احترام وکوي او دا غوی خبره چې قران حدیث سره برابرې به معنی چې راي خلاف پرې دی به بس خبره یو شوا دیما کته سو دا وای چې او امامان شته او موږ د سره مونږ چې امامان شته نو به شروعات بر دغه نو کوګنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ټول نه امام خو هغه دی کنه دا ته به غریب وکړو وای چې نه په امتیانو کې ابو بکر صدیق رن ټول نه غټ به بس عمر بن خطاب دی به دې شرازه مله دومره صحابه کرام ته پرې خو د دومره علما دی پرې خو او رالي دی طرف ته ولي بلا مثلا دا اهم نقطه ده يهدون بامرنا وجعلنا منهم ائمه غرزولي ومن غرزين اماما للدين يهدون بامرنا لما صبروا جلا رب اخوا خلق تاب حكم زمن هر كل جدي صبركو لا رب اخو دچا د الله لا رد الله په حکم سر مسیده کنه دین خو موږ اختلاف نه کړي چې کوم عالم موږ ته لا رد الله خي دغه خبره به منی او دا خبر من الواجب دی دا خو مونږ مو خو چې کله به دلیل خبري راشي چې هغه الله تعالی طرف نه ني شریعت طرف نه ني دا به دلیل خبري به نه منو نو دا شي په دې پورې ختي نو پر دې کې سشتي نه وکانو بیااتنا یوقنون او هغه چې بیاتونو زمون به یقین کو ان ربک هو يفصل بينهم يوم القيامه يقينا رب ساب في سلوكي بمز دويكي بورز د قيامت فيما كانوا فيه يختلفون باغسكي چې دوی باغي کې اختلاف کو درته نه اهل کتاب ته ده دغه چې خبره د اهل کتاب وو نو چې دوی اختلافات جوړ کړی دي په خپل دینو کې په خپل دینونو کې دا هغه ته پوس ودي سو کوي الله بده کې په سلام د قیامت پورز کې او زدينه بعد مکی ولو ته الله وي دي مشرکان ته الله وي ولګ دي ته هم ګوري کنه اولم يهدي لهم اي ندخ كار شوي دويته كما اهلكنا من قبلهم من القرون چې
سمره هلاكري دي منغا مخكد دوينا دقومننا يمشون في مساكنهم شدو يقرزي بزين دوسيدو داغيكي إن في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا عبرة ندي أفلا يسمعون عيننا أوردوي خانو ديتو قوري اللوي أولم يروا عين قوردوي أنا نسوق الماء إلى الأرض الجروز تبي شكر وانو من قوب زمكي شريتا فنخرج به زرعا نروبا سفاغي سرفسل تاكل من وانعامهم وانفسهم تخري داغي نسار بددوي او بخبلا ندوي افلا يبصرون يندوي نقوري مكي مشركين وبمخد اتشغوالا كافران وبمخد اتشغوالا بقيامت بكل رازي ويقولون متى هذا الفتح أو ويدويك كالبيدا في سلا إن كنتم صادقين كييتا سورشتني قل تورتوايا يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم فورزد في سليب فايدا نورك يا كسانو تجي كفر كريد إيمان داغوي باغورز إيمانونا فايدنا وركي ولا هم ينظرون او نبدويت مهله وركليكي فاعرض عنهم نمخوال واند دينا تدري دي بوقوف خبرنا او دي دروغنا او دي خبرنا مخوال وخبل دعوت ماني توجه ساته وانتظر انهم منتظرون او انتظارك ويقينا ديهم انتظار كون كدين سورة الأحزاب دا مدني سورة وبديك دريو يا آياتوني النهر وكوغاني غطى موزو بدي سورة كي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم تابداري كول دا غطى موزو او پا دو رواجونو باني والله رد كي يو رواج كم يو دي چی خزی د پینزو نزیاتی د سلور نزیاتی نیشی ساتره آغا سلی بانه بالله رد که چی سوک د سلور نزیاتی او کی او دویم پا دی رواج بانه بالله سعانتا رد که چی چا تا زوی وی نو آغا زوی کی گی نا بگو زو سلی پلانه زمان زوی ده او ماو تا زوی وی لده نو الله چې په دې سره څوک زوی کېږي نه نه څوک د چا لور کېږي تفصیل انشاءالله په دې صورت کې روان دي بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها النبی اتق الله ای پیغمبره ویریږه د الله نه ګوره پیغمبر ته وایي ښه ویریږه د الله نه یعنی هغه محتاج دی دیته ویریږه د الله زمږ دی بس جایلان ته چې ویریږه د الله نه ولي ولي شل مې کړی دا نصیحت به نه کوي چې ویریږه د الله نه او که دې ورته ووایي چې الله تا له هدایت درکړي الله دې وایي تا له هدایت درکړي دا زموږ د خلکو ذهن داسې جوړ شوی دی که چا ته دې وایي چې الله نه ویریږه دا د الله نه ویریږه به هغه سړي ته ووایي چې هغه سم بس کافري نه او که دې ورته ووایي چې الله دې هدایت درکړي نو دا به یو غټ ګمراه سړي ته وایي او کدی وی چې پلان الله بخله الله دی وبخ او مرلس نو ګوره هدایت ته موږ ټول محتاج او د الله مهربانی ته او شفقت ته موږ ټول محتاج یو کمړی دی او ک ژوند دی او د الله نه یریده ده په هر وخت کې پکار دی او د نصیحتونه به موږ همیشه یو بل ته کو د الله پیغمبر ته یا ایها النبی پیغمبر اتق الله او دا فائدہ ما مخی ذکر کرده و چا اللہ چر تخبل پیغمبر تدیس آواز نکی چی یا محمد دا فائدہ یاد دا سکنا دا مخی ذکر کرده وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ او تابداری مکو دا کافران و منافقان اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا يَقِينًا اللَّهَ دِبُهَا حِكْمَةٌ وَانْلَامٌ واتبع ما يوحى إليك من ربك أو تابيش داغات وحكي تاتا دترف درب استانا ودي بسي
ګوره پیغمبر ته الله وی وی چې کوم آسماني دین ته راغله باغې بشي بزی نه زما استاد پرم به دغه دین لازم دی چې قرآن او حدیث دی ان الله کان بما تعملون خبيرا یقینا الله باغ عملونو چې تاسو یې کوي خبردار دی وتوكل على الله وزان سفار بلبني وكفى بالله وكيلا او كافي دي اللازم وار ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه ندي قرزولي الله ديو سرد بارد وزرنا بسين داغك شدد وسرد بسينك دوزرنا نشتي نشتي الله اكبر دا ګور الله لند اول باندې خبر وکړه کو ډیر خبر بدی کیره روان دي ډیر خبر ته الله اشاره وکړه سبحان الله څنګه وي دو زړونه نشي کېده په یو سینې کې نو دا څنګه کېدی شي چې د دې عالم دي دو خالقانی معبودان دي دوی الله سره دې بل شریکی به دا وره څنګه چې دو زړونه په یو سینې کې نشي کېده نو څنګه ده رسول الله صلی الله علیه و آله وبلک سنت دا غو پښه واجب الاتباع منی پیغمبر خو یو دی کنه امت پیغمبر یو دی بل وسره څنګه یو شان کې څنګه چې دوزلونه نشي کېده په یو سینې کې دي شداب نشي کې څنګه چې دوزلونه په یو سینې کې نشي کېده نو دغه شان یو خزه د سړی مور او باغ ټیم کې دغه خزه نشي کېده په دې باندې مراد روان دي زهار دا مسله چې ستا خزه ده تدې شهود پوره کې به وته زما مور الله ویل کې دې نشي چې استاد خزمي او استاد سي استاد موري خدغه شان څنګه چې دو زلونه په یو سینې کې نشي کېدې نو یو سړی د دوو انسانانو بچي نشي کېدې چې یو حقيقي پلار دی هغه نه پیدا دی او دبل وته زوی ویلې کې دې شي چې دې د دوو زوی شي نشي کېدې نو دا اسی خبره ولد خو سمره ناشنا خبره سمره فائدہ پکې دنه پرته ده وما جعل ازواجكم او نيدي غرزولي خزي استاسو اللائي تظاهرون منهم هاغا جي زهار كوي تاسو داغوين اماتكم يان دي استاسو دي زي كالله سبحانه وتعالى فدي خبر باني ردوكو عربو جاهلیت کې نشي زهار چې وکړو کو زهار دي ته چې سړی خپل مور ته وي چې ته په ما دي شي لکه چې سړی خپل خځه ته وي ته په ما دي شي لکه زما مور په ما دي شي لکه زما خور نو بس چې دا به ویل شو بس هغه به چې دا همیشه د پاره شوه همیشه د پاره د حرام شو الله لغي رد کو چې دا خبر رښتینی نشي کېدې دسته سمین دي نه دي وما جعل دياكم ابناءكم او نيدي گرزوري د خلي بلل شوي زمن استاسو د خلي بلل شوي استاسو زمن استاسو دم نشي کېږي چې تاسو چې د پلانې زما سره زوی د الله دې زوی خو نشي کېږي څنګه چې د استاد خزه سامور نشي جوړېدې نو دغه شان دا سړی ستا بچی نشي کېدی رد شو په دغه رواج باندې او په دې کې دنه دام رالو زمونږ د بعضو خلکو چې ته کور ته ورشي پردې سړی به ځوان شیر د کور په منځ کې به ناسي او تورې سپلۍ به په وکړي خپه به خپه باندې چې دا څوک دی دا جوهي زمونږ د کور والا د نکاح ورور دی د دې نکار ور دنه ناشته وي خدغه پلانې زیرا زیدا خو تاسو سره سره سب او رښتې او سشتي وې زما خزي او ضرور ویلې او دوه دوی سي ویلې او دې چې دوه دوی خور ویلې مزید نو بس بیا خو د پردې د احکام او درس به ختم کو او الله ویلې د مسلمانان سدي رونه دي خو اندي د پردې مرځي د مسله به ختم شي دا کیسې مې شي بګینشتي ګوره دته وی رور ویلې دی او دته خور ویلې دا په ویلې د سره شکار نکی ګل الله سوې ادعیاءکم د خلیب بللی شی زامن دستاسو زامن ندی
بخله باندې ویل چې دته زما خزي رور ویلې دی بخله باندې دغه دې شروع کیږي نه لکه څنګه چې بنسب کې رور خدای امر ور دي چې موږ هم رونه یو نبی هم کوم ته نزول زینو سم خیال دی ته رونه یو دې چې کې دی نه شي د جوی د نکاح سره د نکاح رور دی او اکثر په دې نکاح کې چې نکاح ته پردي سړي د نزیر جنین ته پوس کی چې ته خیال کړې دی ته بس زین ګر دي سي پردې باندې نورې ته ته چې ویلې ته پوس کو او بس دې رور شو کنه وای او یې د پلار شو یې تر شو ځکه ویلې ته پوس لور دا قسمه خبرې په شریعت کې نشته ذالکم قولکم بافواهکم دا ویناستا سودا بخلوستا سو حقیقت نشتی دا غازی بخلو دا والله يقول الحق او الله وی حق وهو يهدي السبيل وغيدت كيني غلارتا ادعوهم لآبائهم راغواړی دوی په نومونو خپلو نسبت کوونکی پلارانو د دوی ته چې دوی راغواړی نسبت چاته کوي پلارانو ته کوي نو دې چې دا فائدې دې ساتي دا بس خلک وي وي د قیامت پورې چې باواز کیږي نو سړي ته راغو دغه نوم دغه مور په نوم باواز کی دا غلطه خبره بلکې صحیح حدیث کې دی چې اواز کیږي نو فلان ابن فلان پلانې دې پلاني زوي دا بعضو انګريزانو ملکونو کې دا قانون شتي چې هغه په دې کاغذاتو کې د چا نوم سره لیکي د مور نوم وجه دا غیدر هغه چې مور معلومه ده پلاری شکی دی ولیا دی الله نو پلاران خو ډیر دي او دا پته نه چې دا لیک د چا نه پیدا دی خدا معلومه ده چې د کمی خزي د خېټ نه پیدا شه دی ولیا دی الله الله وی نسبت پلارانو ته کوي هو اقصت عند الله دا ډیر انصاف دی په نزد الله فإن لم تعلموا آباءهم لكن في جنيتا سبلاران ددوي فإخوانكم في الدين نبيارون ديستاسو بدينكي ومواليكم وغلامان ديستاسو كان في جنيتا سبلاران رونا شونو كان في جنيتا نبياسي شو يا رونا ديستاسو يا استاسو غلامان دي وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به او نشتی پتا سو گناہ باغی کی جی خطا شو یہ تا سو باغی سر کمخ کی مسکڑی دا سا خبر نرہ ولیکن ما تعمدت قلوبکم مگر گناہ دا باغی کی جی قصد کی زون استا سو وکان اللہ غفور رحیم او دی اللہ بخن کے رحم کن کے القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم پیغمبر دیر مهربان دی په مؤمنانو باندې د نفسونو د غوینا د یو تفسیر دی یو معنی دی یو ترجمه دی چې پیغمبر مهربان دی په مسلمانانو باندې دا غوی د نفسونو نه مجدي نه مسلمانان په خپل ځان دومره نه دي مهربانه څومره چې بيسوک مهربانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي پیغمبر ته پر ځان قربانوي نه د دې پیغمبر سنت په شاته پرې دی د دې پیغمبر سنت په دې سي پرې دی چې پلاني سي ویلي پلاني سي نه دي ویلي مذهب کې نشته کتاب کې نشته دې پر پرې دی الله وی وي ته خپل ځان سره دومره محبت نه کوي څومره چې رسول پیغمبر کوي ځکه یو پیر رسول سمنا سو په جړا شو صحابه کرام ته رسول الله ولي ويرونه نه ترې یاد شو هغه ته موږ سرونه وی رسول الله خوګر سر نه شو وینه نه تاسو نه تاسو غوچت خلک زاغرونه یدوم چې زمان ورسته برازي په ما به ایمان راوړي زبېری درې نه مغر ترې یاد شو چرته ته رسول سم رايت کړی جړلی دی بس چر پیغمبر په زړه وریت چرته ته داغه په سنتو په سیداغه په طریقه په سیدی جړلی
کنه دا قصه وکاو زمان مذهب جدا او استاد جدا او زمان مولا جدا او استاد جدا او په حدیثونو پورې خانده حدیثونو تقسیم کا خو چې د مولیانو خبرې کړي وړي نشي په حدیثونو باندې سو کا توغي او کا تقسیمی کا لوبي او کا قینچی کا منسوخی کا وخانده پورې هر څه سرو کا خو چې د سابق سیم خبره د مولوی سیم خبره د مفتی سیم خبره کتبره نشي د مینه د رسول سم سره یو معنی دا جو معنی دا ده النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم پیغمبر په مؤمنانو باندې دا وی د ځانونو نه زیات حق دار دی یعنی اے مسلمانه ست خپل ځان ته باندې دومره حق نشتی لکه څومره چې په تا باندې چا حق دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حق دی دومره غټ حق دی هغه په موږ باندې بدی ته وکړه وازواجه امهاتهم او بيبيان د پیغمبر میان دي د مؤمنانو دي د میان دي د مؤمنانو نه دوی سره نکاح نکی د و جن دي چې ژوند دي بریلیان وی د پیغمبر د بيبيان سره چې نکاح نکی دغه و جن دي چې پیغمبر سره ژوند دي موږ وینا و جې دادا چې پیغمبر بيبياني زمونږ سړي میان دي دي وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ او خاوندان د خپل ولي باز د دوی نه ډیر لایق دي په میراث کې د بازونه فی کتاب الله په حکم د الله کې من المؤمنین والمهاجرین د مؤمنان او مهاجریننا الا ان تفعلوا الى اوليائكم معروفا مگر دا چې کوي تاسو خپل دوستانو سره نیکی یعنی خپل ولی او رشتہ داری د دیو بل چې دیو بل خپلوانی دیو بل رشتہ دارانی دیو بل میراث وړي شو ډیر لایق دی او چې څومره مړی ته نږدې دومره حق دی ها الله وکړ دینه علاوه تاسو د خپل دوستانو سره او د نورو لرو خپلوانو سره چې لا غوي سنشي کې دوی سره خه کوي نو خه طریقه کان ذالک فی الكتاب مسطورا د دا حکم په کتاب کې لیکل شوی و اذا اخذنا من النبیین میثاقهم او کله چې واغسته موږ د پیغمبرانو نواد دا غوي پسې دې له وځو غستو چې دین بره سوي ومنک اوستانا ومن نوح و ابراهيم و موسى و عيسى ابن مريم او د نوح و ابراهيم و موسى و عيسى زوی د مريم عليهم السلام نا واخذنا منهم ميثاقا غليظا او غست و من قد اغوينا و دام مزبوطا یعنی پیغمبر خپل کار بکې لازم به دین بیانې ولې ځکه چې موږ لوز غستې تاسو لیسأل الصادقین عن صدقهم د دې لپاره چې هغه ته پوسو کې د رښتینو نه د رښتیا وینا دا وی رښتینی څوک دي پیغمبران دي رښتینی وینا هغه وحی ده یعنی قیامت پورې به ته پوس کوم د دې پیغمبرانو نه چې خلکو تاسو ته سویلې دي څومره خبره منلې ده لدي وحي وبارك خلق سكري وأعد للكافرين عذابا أليما أو تيارك ليد الكافران دبار عذاب درناك يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إيمان ولو ياد كي نعمة الله بدا سباني الله اکبر بدیر روانه ایتونه که اوز ده غزوی خندق تذکیره بکی او احزاب دلو تاویی ولی زکی چه بدی جنگی ده مسلمانان و خلاف دلی راج مشیوی ده کفر و ده کافران و ده مشرکان ده جنگ پا پینزم کال ده هجری پا پینزم کال بانی واقع شیو کل چه کافران و اراده و کلا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل بدلو اخلي په مدینه باندې باملو کو نو سو پوجي را وستو لزر کسانی را وستو
یهودیانو په دې کې ډېر غټ کردار ادا کړی دی، د مدینې یهودو چې انشاءالله روانه دا خبره، هغوی پسې نورې قبیلې هم راوچتې کړې. اکدم رسول ته خبر راورسېد، رسول ډېر سخت پریشانه شو چې دا به څه کوو، دوی په مدینه باندې لس زره کسان راځي او دلته موږ سره زنانه دي، بوډاګان دي، ماشومانان دي. نو سلمان فارسی رضی الله عنه اخر رسول صلی الله علیه مشوره وکړه، یا رسول الله کنده به وکړو، کنده خندق څه ته وایي بسل کې کندې ته وایي، او دا طریقه په عربو کې نه وه، د هغه سلمان فارسی د فارس دی که نه، د هغه طریقه هغه بیانوي. رسول صلی الله علیه وسلم چې دا خبره ډېره مزداره ده، نو درې ګوټې کنده وکنستی شوه ګیر چاپیره د څه نه مدینې نه، لس ګزه دغه وکنسته. خو په دغه وخت کې یخنی وه، سمه یخنی وه، لوږه ډېره زیاته وه، او دې صحابه کرامو خېټو ته چې دی کاڼي تړلي وو، بس صحابو پکې په زړه کې راغلو چې وګوره موږ کاڼي تړلي چې وي که د رسول زم خېټې ته دوړ تړلی شي. دا واورئ ښه پوس قالین باندې موږ کینو درس ته، هغه موږ ته غټه خبره ښکاري، دا خېټې ته دوه کاڼي تړلي دي او کنده کني مزدوري لپاره نه کني، کني څه دپاره؟ د دشمن را روان دي. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دوی دا حالات ولیدو په دوی کې جذبه پیدا کوله، خړ پړ ولاړ دي، الله اکبر زار شم دې صحابه کرامو نو الله زو ملاقات به جنت کې وکړي، خړ پړ ولاړ دي په بد حال. ځکه چې کنده کني په ګیرو کې خاورې پرتې دي، او په سر کې خاورې پرتې دي، وږي شوي دي او تږي شوي دي، او سم جمع دي، او د مدینې جمع ګوډې سخت جمع، خوار خوار به رسول صلی الله علیه وسلم او خېټې تړلې دي. رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی د جذبې لپاره وي، یا الله جون خود آخرت جون دی، فاغفر للانصار والمهاجر، یا الله د مهاجرین او د انصار د وبخي، یا الله د دوی لپاره هغه دوی هغه جذبه به راوچته کړه. نحن الذين بايعوا محمدا، غوبم دوي جذبه يا خدای وجه توله من غوي بيت کړي د رسول سم سره، بيت هم په مرګ باندې کړي د سري، خو مرګ نه دي، مرګ خو راغلي نه دي، مو خو بيت په دې کړي دي چې مروبه خو ستا مرسته باندې پریدو، ستا دین باندې پریدو، په طریقه طریقه باندې هغه غریبانو هغه کنده څه کړه، هغه وکنست. رسول سم په خپل کار کو، په خپل رسول سم په غزوه خندق کې کار کړي، کله به دیسی مضبوط کار راغی نو چاته به آواز وکړو؟ رسول سم ته به آواز وکړو نه، دي ته د اسلام لپاره قرباني. ناشنا واقعات په دې خندق کې راغلي، معجزې راښکاره کړي دي الله سبحانه وتعالی. بس صحابه کرام رسول سم له کجوري راوړي، او زه سیرت نه بیانوم، که سیرت مو بیانولم او تاسو تفصیل بیان کړی، هسې اشاره کوم چې د ایمان د سړي ډېر شي. سیرت په درسونو کې تاسو د احزاب او جنگ احزاب تفصیل اورېدی شي. نو بس صحابه کرامو څه جلو کو چې ویلو دي چې رسول سم وږی شی دی، لږې ونتې کجوري د کور نه راخیستي د چا دپاره؟ د رسول سم دپاره پټې. رسول سم څوک دی؟ د هغه سم زړه دی دریاب په شان. رسول سم چې ولیدو، ها څه کې رسول الله وځه کجورې څه به کې وي؟ هغه وایي چې رسول سم غلی شي نو زه به سیر ته ورته ووایم چې لکه دا مې تا ته راوړي. رسول سم ورته وایي، یا رسول چې مجبوره به کاغو، یا رسول الله کجورې مې راوړي دي، دا لږې ونتې کجورې واچو دیس دی واچو دیس ته کته، او ټولې به داشه غزار کوي شو اعلان وکړه خلکو ته چې راشي کجورې وخورئ. دا خو دې زړه نه وکړه، الله هغله سم زړه ورکړی، ځکه شاعر وایي چې د هغه په خوله کې لا نه وه، او که چېرته د توحید دا کلمه نه وي نو د خولې نه چېرته چا لا نه اورېده. بیا د جابر رضی الله عنه واقعه هم تاسو ته معلومه ده، او ورغې ښځې ته یې وویل، وایي ښځې د رسول صلی الله علیه وسلم په خېټه مې دوه کاڼي ولیدو، دوه څه په کار دي؟ هغه ورته دغه څاروی ولاړ دی نه، که چېرته کې څاروی ولاړ دی کوی چې دا نو بس صحیح ده، دا به ورید کړو. رسول سم له خاص مرګری به وسوره وي، او ډوډۍ به سره پخې کړه، لږ وړه پراته دي، رسول سم کار پوښي به دا غټه خبره، هغوی سره د دې پیغمبر غم وګوره، دا سوچ سره نه شي چې زما ښځه ده زه یم، کور کې خویندې دي، وروڼه دي، بچی دي. نه نورغې
پر رسول سم پس رسول سم جدا کو پٹ گنت کیتو یا رسول اللہ بیراش او دزان سن خاص یو سو مرگری براولی رسول سم سید اس بیر رسول سم دنگ جی تو خطو وی اعلان واوری ڈوڑی بکم جی کی جابر سر بھائی ڈوڑے غریب بن ازم کو عثمانی ہوش کور تیرا منڈی کے خزوی تباہ اور بات سنگ تباہ شوری وی رسول سمت میں خبر کرو اگر ٹول ہوتے اعلان کو موتی جان سے سو کا سار اور اگر منڈا ٹول ہوتا ہوئی راش اخذ ایڈیر و خیر ہوئی تاو تو ویلو چی سب تراشا وی ما تو ویلو چی تراشا وزان سے سو مرگری راول یعنی تاو تو خبر سپا کرده وی ما تو سپا کرده وی بس بیا پرید بیا آگا بخپل کار بانی خب ہوئی تیزی وچی تی خیزی وی راول او بیا دا طول خندق کی جی سوم را خلق دی دا طول رالو او رسول سم پا غوخه کی خپل لاد مبارک واچو لی پا وڑو کی نو جابر دا وی چی دی خلق وخوڑا بیا قام را غوخه پاتی شوا او دوڑی دام پاتی شوا وڑا پاتی شوا اللہ بگی برکت واجو دا معجزہ نو پا دی موقع سر مسلمانانو بای دیر سخت را غیلی وا خواه منگوی چی لس لس گزه دا دغه کنسته و او دغه چی رالو دا مشرکان چی ویلو دو اغو حیران شده که چی پا عربو که خدا طریقه نو کنه دی کندو دا وشی دا طریقه دوی سنگ راویستی دا نبیا بس دوی دی خواه پاتی شو اغوی خواه پاتی شو پا یو بل بی پا غشو بانی ویشتو چی پا غی که تقریبا پینزل سورزی دوی لگیاو پینزل سورزی مسلسل لگیاو دیسی دیتر پا حملو دیتر پا حملو نو دا مسلمانان و طرف نا دو کسان شیدان شیو دا کافران و طرف نا دری کسان برداران شیوی نور سندی شیوی نو دی خندق دلاسا اللہ سعطا دی مسلمانان افاظتو بیا اللہ حواگانی راوستو سمس سخت سیلی اللہ راوستو او ملائک را لی گلو چا اگوی وازونو کرو سخت سخت وازونو کرو دا اگوی دلاسا کافران سشو اگو تختیلو پا دی جنگ کی سیده چی مسلمانان یعنی مسلمانانو پا لاسمانی کافران دیر ندی ورغلی چی مرکلے وے خود دوم ردی چی منافقان باکی سم رخ کار شیوی او تاسو با انشاءاللہ پر روان آیتونو کی دا منافقانو ناشنا حالات وینے اللہ دا مند منافقت نساتی اللہ وی رایات کئی آغا وخ آغا نعمت کلا اذ جاءتکم جنود کلا چرالی تاسو تالخ کری فارسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها نراولي قال من باغو يبان دي سيلي او دي سيلاخ كريتي نلي دي تاسوها وكان الله بما تعملون بصيرا او دي الله باغ عملون تاسويك ويلدنك اذ جاءوكم من فوقكم كلا ترال لغوي تاسو تدبر ترف ستاسونا ومن أسفل منكم أو دكوز ترف ستاسونا وإذ زاغت الأبصار أو كلا تككيش ويسترقي وبلغت القلوب الحناجر أو ورسيد الزلنا مروتا وتظنون بالله الظنونا او گماننا کولتا سبا اللہ بانی قسما قسم گماننا لی سخ حالاتی دا گوار دا خو منگ ناسیو پارام اوروییو اگر سڑای پزان راویلی چی ایک دم پتالتا تا خبر راشی چی لس زر پوچ را روان دا و پلی هر صدل حمل لک او تا سر والی او تا سر بچی او تا سر بڑاگان دی او تا سر طول خلق تی او بیا ایک دم تا تاویلیشی چی کند بکنی گیر چاپی رسوم گران کار دی اللہ وی استاسو سرگ کگی شیوی وی اگا وخر آیات کی زنونم وی مرو تر رسی دلیو کل چی با انسان بایا تکلیب دیر چی کن دیسی کاری لکه دا زرد چی بلکو پا دی مری کن خطی و تدون نون گمانونم شورو کلو بیا عام گمانون چی دی انسانانو پا دی ذهن کی رازی او پا زلک او بعض علماء مفسرین وی وی دا گمانون پا که دی کمزور ایمانون والا شورو کلو چی دا بسکی یو دا بسنگ اللہ سوی هنالک ابتلی المؤمنون و دغو خزمیخ شعوب مؤمنانو
وزلزلوا زلزالا شديدا او جلق ولا شيء بجلق ولو سخت سرا الله يدمر السخط او جما سم جلق ولوي الله اكبر دي سخط يا وي تيري كلي نندا اسلام موتا ترى ورسل زكي من سر قدر نشتي اقول ولا دمر السخط كثرت جوندي او تبوستي تكره جتا سودي اسلام مبارك سو تا تبع قدر هو لو جدي سم قدر دي وزد منافقان وحالهم ووريكنا دغهم مؤمنان ومنافقان وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض أو كلتشوي منافقان أو كسانو جزر بزرون داغويكي بمارد منافقتها ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وعدنا ذكر من سر الله ورسول داغ مقر دوكوا طول سوي دوكو منافقانو دا تشغي شورو قلي مدينة كي عبد الله بن أبي بن سلول قلم قرم قرم كيدو إيه ما ويلي نو خما ويلي ودي خلقو تا تشي مورزي بدي سلي بس خما مدينة والا تويلي چي برسوزم بس ملقي دا مهاجرينو لزهين مور كوي دا طول دروغ دي دوكي نن دغا هل لها فوج را روان دي او من سرين سوم نشتي يا مخي تواورا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.